ناو خالص بری څوک بزو نه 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 څه په هغه ته کراس کراس سهار مال لوخته ټیم دی تخت باندې کې مشکو کړ دادی فاتانو ملګرو سره ملو شو دلته ډوګړي وي موږ سره بل ګپ شپونه جو او اوس روان یو د یخ کندو ډنډې ته هغه ډنډ به ان شاء الله تاسو ته خایو او داغي نظرې به خایو داغي حسن به خایو موږ خو د لارې د حسن خراب کړو چې هغه ولا څنګه او د فاتانو مګر نو اجازه غواړو الله تعالی خوشاله کړي ډیر مننه کنډو دی دیخوا دې کنډو چې موږ اوختو هغه ترګې چې هغه نه اخوا ده یخ کنډو ډنډه تخت بارا خان جیل ورته وي سوپر ده ډنډه وي او دا مشکلات په لار راځي تاسو پته شي چې موږ له د حالت په تبرګې لګیا دي لار کې او موږ په تیروځو دا خپلې خپلې غرونه دي دغه مخامخ دا پرخې دي چې بیخي الپاین زون نه موږ ماکې نچت بوټی موټی پکې نشته بیخي وچې کنګرې دي او روان یو دغه ډنډې تک
الحمدلله بالاخر د یخ کنده وړاندې تر ورسیدې دا نظارې تاسو کتیا شي خبره اوریدل چې د دې دند نه دا کم یخ کنده وړاندې چې تخت بهرام خان جیل د دې نه پوری کراشن کوب ګولۍ نشي وسته نو خبره خو یو حد پوری ټیک مونږ تخکاری دی ځکه چې دا دند د داسې ډیر زیات یخ دی واغه یخ بندې چې توبې وکړي سم یخ دی نو مونږ یو تجربه وړه غوښتل تجربه کوو په تماشا مونږ دا اوریجنل تماشا ده اسې اندازه لګو چې پوری دا ګولۍ کم ځای کې لګي یو ډز به وکړو او هغه اکثر مونږ دیو تجربه وکړو دا پوری د صحیح نه زما په خیال خو ګاړو پته ونه لګیدا شرانو یو مشهور خبره دا هم د جمعې پر ورځ په دې کې چې جامونه جنګيږي او نن مقدس برابر شه چې موږ د جمعې پر ورځ راغلی یو خو خبره ده چې یو احمد نه هغه جامونه بر راخی شي نه صحیح ده دا پور ګور هچ دې چې دې چې دا پوری ولګیدا او مکمل وره په برتنه خو بند ده لکه او په کې لګي لګي ښکاریږي او دومره خولي شنی او بده شنی د اسمان رنگ شنی بلو چې وورم سړونو د ځان سره شنه کړی ده تاسو تاسو به خو ان شاء الله تعالی او زمونږ د واپسې اراده ده واپس